دیم او کوم خپل پاکستان ته انصاف ملګرو وکران هم ډیر شکریا ده ایو شاک مو بس باندې د تکرار له مقدس احتجاج ریکارډ کړو د نړۍ د تلراتو مکتب او مقصد دا چې پاکستان کې کوم حالات دي انصاف نشته د قانونیت دی د آئین او د قانون تو خیال نه ساتي عمران خان صاحب بھی گناہ پہ جیل کے دے اور امت مسلمہ پہ مسلمانانو پہ ملکونو بانے ظلمونو کی گی دمونگا چپاٹ پر وڑے کم الیکشن شوی دے ناغی ریزلٹو نے چین شوی دی پہ اسم لوگ کے زیادہ تر پہم 45 پہزے بان دے چکم چاوام والے اوپ پر کڑے منڈیٹ پر کڑے داغے پہزے بان دے پہم 47 والا سلیکٹ شوی دی اگے پہ اسم لوگ کے نبولی دی دا ہوئی سر دا ہوئی نے دمونگا دا عوام دا پارا اس دا خیر تمہوں گا نسا دغه لپاره موږ کوشش کړی د عمران خان د بانی چیرمین پاکستان د لیکن صاحب کوشش کړی د هغه هدایت په ټول پاکستان کې د هرې حلقې په سطح باندې صوبایي حلقې په سطح باندې احتجاجونه وکړي د پام 45 ریزلټ واپس بحالول عمران خان واپس راوستل او د فلسطین سره د هرې یک هفتې لپاره زموږ د احتجاج و باقي خبرې به کیسې وکړي ایخام خان تاسو ته مخاطب شي بیا د ټولو ملکونو د شکریا ده تکرار لرم او په دې کې شرکت وکړو او موږ احتجاجونه داسې سره به انشاءالله جاري بسم اللہ الرحمن الرحیم اول خدا دا خپل وایزی پس کا د مرګ وړل جاتا شکریا دا مهرباني نن تاسو ته پتا و چې زمونږ احتجاج ریلی وا دا غه مقصد سو دا غه مقصد موږ خپل بیان هم کو تاسو ته تاسو په ساتل باندې خپل قام ته موي چې په دې وطن کې په دې ملک کې تاسو وینئ چې په دې تیرشو دو کالونه تر اوسه پورې دا کم ظلم بربریت یا قانونیت روان دی تاسو وکتل چې الیکشن وشو د الیکشن نتایج په کومه طریقه باندې بدل شو کم کم طریقې استعمال شوې او کم کم خلک هغې سملو ته رادنګه کړې شو او بیا تاسو دا هم وکتل چې د پاکستان تحریک انصاف څنګه منډیټ واغستو خلکو له په کومه طریقه باندې ووټ ورکو په یو تناسب سره په ټول پاکستان کې بلکې یو هیوی منډیټ پاکستان تحریک انصاف ته ملاو شو خو د بدقسمتۍ نه د پاکستان تحریک انصاف د نام و نشان د ختمېدو دپاره مختلف قانونی هتکنډې استعمال شوې مختلف مربې هغه استعمال شوې ول استعمال شوې ځکه تاسو وګورئ چې نن زمونږ په نېشنل اسمبلی کې او په صوبایي اسمبلی کې چې په کم مخصوص نشستان دي په هغې باندې داسې اړو شوي نه دي چې ته د یو پارټی منډیټ راوالې او په نورې تقسیمې ما ابوالعظم دا خبره کړې وه چې کېدی شي زمانه سے ٹیکنیکلٹیز کی غلطی شوی خود دا پاکستانی قوم دا جذبات سر لو بے مکو پاکستانی قوم دا دیوال سر مل لگوا او چکل تے او سڑی دا دیوال سر ہو لگے دا آخی نفس بیا آگا خپل حکمت ہے بیمت لئی نزستا سپو ویسادت سر دن دا خبر اکو چیارا دا سی غیر قانونیات کنډونه چې کوم دینه بار راشي د قانون مطابق د خپل وطن د خپل ملک دا اوچلول د دې خپل ملک د دې خپل وطن د مستقبل د دې د بچو خیال وساتئ ځکه چې نن خو به ټیک ته یو طبقه طاقت ورئ نن به د یو طبقې په لاس کې طاقت وي هغه به استعمالوي خو زه دغې طاقتورو طبقو خلکو ته وایم چې تا سره دا څه ګرنتي ده چې ستا بچي کې به م سبا دا اهلیت دي چې دی به په داسې کورسو په داسې مقامونو باندې کښېني د خپلو بچو د مستقبل سره د دې قام د بچو د مستقبل سره بس دا نور دا هتکنډې ده ستاسو چې دا بند کړي دا قوم چې څه غواړي ا تاسو ته معلومه ده دا قوم په دې وطن کې صرف او صرف عمران خان غواړي
دا خو کمرانی غواړي دا قوم دا غنا پاګه باندې اعتماد کوي نو بیا ولی عمران خان غیر قانوني توان بغیر پیچ نیډلس کمپلیکسټیز چې ستاسو ورنشي غیر ضروري پیچ دیانو باندې تاسو چې کم دی نو تاسو پنځه تاسو ستر دی نو شو پړیا لکه باندې کړه قوم انتظار کوي دا قوم بچي بچي انتظار کوي زه چې تر شم ما ماشومان بچي ماشومان هغه واس کوي د عمران خان مرګره را نو ولې دا ملک خلاص طرف ته بوزره دا ټول نه کو شبا شریف صاحب دی کو زرداری صاحب دی کو دي ځان ته سیاست دانان وای او دی واکه په دې قام او په دې ملک په کې دی نو په کار چې دی اخلاق ته ورستې پاګانې ورته خپل کورونه ته لاړ شو تسلیم کړه چې دا قوم عمران خان غواړي ټیک ته چې خان راشي خان کینی کو خان ډلیور نکړه خان د دې خپل قوم ترجمانی و نکړه بیا به خلک په تاسو اعتماد وکړي خو که تاسو ځان ته په اصلي معنو کې د پاکستان خوخوا وایې په اصلي معنو کې د پاکستان ترجمانان وایې نو په دې وخت کې تاسو اخلاقي استفاګانې ورکړئ او پخپله لاړ شئ کلي دا قوم داسې سټیټ ته رسېدلی دی چې خدا نخواسته الله دې هغه ورځ نه راولي چې دا قوم روزي څنګه چې په سریلنکا کې وشي چې په پارلمان هاوس کې نو زما دا ریکوست نو زما خپلو ادارو ته هم دا ریکوست دی چې مونږ څه اکسټرا پی ورنه غواړو مونږ څه غیر قانوني تاسو نه مراعات نه غواړو مونږ تاسو نه ستاسو سټینډ صرف د رول اپلا لپاره غواړو تاسو هم د رول اپلا لپاره سټینډ غواړو زه د خپل سپریم کورټ چیف جسټس جسٹس جناب عزیز صاحب تم متبادر ریکویسٹ کو چیف سے تاثر اختیار دے تاثر پدی ٹیم کے اختیار دے تب پدی پاکستان کی دادلا نائے بے تالے دا عدل قلم پلاس کی در کڑے تا دا عرصینے پدی باندے سموٹی ہو آخلا دا پریگولر په داسې طریقې سره مه اوره چې په کومې طریقې سره ته نور کیسونه اورې دا ټول راوغواړه ټول کیسس کوم چې د خان خلاف دي دا په یو پیر واوره د دې خپل قوم د دې خپل پاکستاني قوم د دې جذباتو احترام وکړه د خپل د عدل قلم استعمال کړه که تا د عدل قلم استعمال کړو نستا دا اداری تقدس دا بم اللہ پاک بحال پاتی کی دلی پاکستان تقدس بم بحال پاتی شی وزا پاکی رکی دا طولو دا پاکستان تیری کے حساب زمان چی سمرا مرگری عام نیوٹن خلق چی کم مون سر آگلی دی مرگری دا ہوڈی رجی دا شکریہ دا کم چی کمنا بھرپور طریقے سر ہے دون شارٹ میسج زمان سر چی کم لینو پدے احتجاج کی شرکت کو او ان شاء الله تعالی څنګه د مرکزی قیادت د صوبایي قیادت نن چې ټیم په انصاف کمات راځي موږ به دغه مطابق خپل نه عمل چې کوم دینه جوړو او خپل د خان د رعایت لپاره د دې وطن په دې وطن کې د قانون د بل دسته ته د خپل جد جهد چې کوم دینه دا چاري وساري ساتو او بل چې تاسو په ساتل سره په خپل دال کې هم متوم چې زمان زلا خان سپایم په ما باندې عمران خان اعتماد کړی دی نو ما لا ما خپل رب سره یاد کړی دی چې زه به د خپل خان سترګې چا ته نه ښکته کړم چې ستاسو چې څه قسمه مسایل ما به خبروي زما کار دې منډه وه زما کار دې منډه والو په ایمانداري وه ابه تاسو ته ښکاري کارونه رب کوي خو زه به خپل کوشش کوم ابه تاسو ته ښکاري چې یاره زموږ د ایم پی اے زموږ سره منډه په ایمانداري وواله که په بیمارۍ وواله او یو خبره بله ده دا هم تاسو ته وایم ګوا اوسه چې ویلې شي وایي چې په خدمت باندې الله ملاویږي نو چې په خدمت الله ملاویږي نو چې څوک یې د زړه نه کوي بیا د دنیا سره بیا به داسې نه وي ملاویږي دا
زمان خبوخ يمان ان شاء الله تعالى قرد خلاصة بدخ بالقام خدمتكم من دبوام وسرب وسرب ستاسو تاون ضرورت بي ما سرب اكتاسو قوى برشن كوي زب ستاسو ترجماني كوي دير مربا شكرا.